د سر او بخون کې مهربانه خدای تعالی په نامه د شمشاد تلویزیون قدر من لیدونکو په سلامونو نیکو هیله مو هرکلی کوم. خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشاله اوسئ او د خوشالۍ څخه وړه شپه مو هم پیل کړی وي. نو دا بیا هم د غزل شپه ده او په دې خبرونه کې سره د خپل هیواد خوږ ژبې سندرغړی ده له ځان سره ښکلي ښکلي غزلونه راوړي دي. موږ او تاسو به پرې نازوي. نو خدای دې وکړي تاسو هم د خپل تر پای شي بور سره ملتیا وکړي او د غزل شپه خبرونه په ډیره زیاته مینه وګوري. نو تاسو هم خیر اغلاس ویم صادق شینواری په خیر اغلی خبرونه ته ستړی مشي. خدای دې وبخه خوشاله اوسه زیرمل بوي تاسو ته شمشاد تلویزیون لیدو ته همکارانو ټولو ته سلامونه نیکیلې کور ودان ژوندۍ اوسه. خیر اغلاس درته هم چراغ په پخونه کې در سره برخه واخیستله. زما په خیال ګرمۍ بس ډیر راخیستې او وضعیت دین داسې خراب ده لګ لګ څنګه او ګرمۍ ډیره و ننګرهار کې څنګه او ګرمۍ شته ننګرهار کې؟ هو ګرمۍ تر اوسه پورې دی خولې نه دی وچې شوې. خولې شته بس کابل ته راغلی که خدای بوسم لکه موسم خدای ګرمۍ ده نه خدای دې شکر موسم دومره ګرمۍ نشته ده کنه. ښه زه خدای چې په خیر راغلی په خبرونه کې در سره برخه واخیستله. نو موږ ولیدین کې به هم په دې تمه چې خپل دوستانو ته لیدونکو ته خپل خپل غزلونه ډالۍ کړي او ناس مرګرو ته هم خیر اغلاس هم تاسو هم ستړي مشي په خیر راغلی او الله مطلب داسې ژوندۍ لري چې د خونې تر پای شي پوره سره ژوندۍ پاتې شي. که چیرې ته موږ خوب وړلو ما او شینوارې صاحب تاسو به موږ بیرته راوي. صحیح ده که نه؟ شینوارې صاحب نور څنګه یې؟ شکر الله شپې ورځې په خیر تېرېږي. مننه کوو ډېره زیاته چراغ پرونه کې در سره برخه واخیستله. قدرمن لیدونکو له تاسو نه هم مننه کوو چې زموږ سره یاسې زموږ ملتیا کوي او د خونې تر پای شېبو زموږ سره اوسئ. د غزل شپه خپرونه په ډېره زیاته مینه وګورئ چې شینوارې صاحب موږ او دوستانو ته سره وړي په څه مناظوي. نو د خبرونو په سر کې به خبرې ډېرې زیاتې نه کوو. لاړ به شو تا نه به واورو چې لومړی د خبرونو په سر کې موږ او دوستان به څه شي نازوي. یو کلام د مسعود صاحب هغه به تاسو ته پیش کړم. مهرباني موږ به هم په ګډه واورو. زمونږ د کلي او د کور څوک دي ستا نه بغیر ستا نه بغیر زمونږ د نور څوک دي دلی او د کور سوکتی ستانا بغیر ستانا بغیر زمون دا نور سوکتی ہے ستانا بغیر زمون دا نور سوکتی شو آواز را
کلو شکمان خون دیشو آواز را کلو شکمان خون دیشو آواز را کلو شکمان خون دیشو خوب یای اوه تا خونور سوکتی ستانا بغیر ستانا بغیر زمنگا نور سوکتی او زمن دکلی او دکور سوکتی ستانا بغیر ستانا بغیر زمنگا نور سوکتی ہے tana pade zumunda noor sukhi مریم استاد څنګه و خالی خود باندې لګ لګ راغللی خاری دی ویستل زحمت دی ویسته ډیر زیات مننه کوم خوشاله اوسې سلام او ژوند لره لیدونکو تاسو نه هم مننه کوم چې زمونږ سریا سیز مونږ ملتیا کوي او د غزل شپه خبرونه په ډیر زیات مینه ګوري شنوارې سیب خاله ډیر زیات ګرمي د تروسه د ننګرهار نه دلري شي خیر سلور پنځه غزل نور هم پاتې دي نو کچیر ته دا لاتینو سبا کوو بس مخته وزونه له خیره او خلی به پاکو مننه کو کور ودان سلامت اوسې درته وی چې د هنر خو بل ډیر وخت کیږي چې سندري وای یعنی سمره وخت بکی یاره کیږي او داسې لس پنځه لس کال کیږي یعنی زما د عمر قدر ته کلونه دی کیږي چې سندري وای کنه سندري دی ویلی دی محفلونو ته تللی اشتراک دی کړی دی تلویزیونو کې خبرونې هم کړې دي د غزل برخه ته چراوغتل په دې برخه کې زحمت کوشش زکړې دي چا سره وکولې زما ماما دی هغه سره ما یاد کړ او سیدا ګل استاد سیدا ګل مینا سیدا ګل مینا او شاولو استاد هم ډیر خوښ دی هارون باچا دغه غزل یې او هغه غزل یې او ها یعنی زکړه در سره کوشش چې ډیر زیات کړې زکړې دې کړې دي سیدا ګل مینا سره او استاد ماما سره او سیبا ګل ګل سره ماما دې په کومه برخه کې در سره زکړې کولې هغه غزل هغه کې هغه د استاد ریم غمزده شاګرد دی او داغه پروی نو می استاد ایتولا ایتولا هغه هم د استاد ریم غمزده شاګرد او داغه شاګرد سره ساز د کړی مثلا د ایتلم داسې کامیاب ولا خوشاله اوسې سوکاله اوسې چی لیدونکو تخکل خل غزل وي او داغه استادانو چې تاور سره د غزل په برخه کې زده کړی کړی وي صحیح خبره ډیر مننه کوم خوشاله اوسې سلامات خبرونه په دې برخه کې به هم لته څخه ورو چې موږ دوستان په څه نازوي د حمزه بابا او کلام ورته پیش کو حمزه بابا مهرباني موږ په ګډه دوستانو سره وو
زیات خوند یې وکړه. پرېږده چې د دروغو پرېږده چې لوزونه د دروغو د رښتیا کړه، ته راته سبا سبا کوه، زه به بېګا کړم، زه به بېګا کړم. ډېر په زړه پورې ممکن چې خوند یې وکړو. دا هم لږ څه پخوانی دی که څه؟ دا حمزه بابا غزل د پیک شینواري ویلې. او ته صادق شینواري ورته وایې. ډېر زیات مننه کوم. خدای وکړي چې لیدونکو هم اورېدلی وي او خوند یې ترېنه اخیستی وي. خوانی شعرونه غزلونه واقعا چې له خوند ډک دي، چې بار بار یې واوري هغومره خوند پکې شته. ده ښه شینواري صاحب، بیا هم مننه کوو ډېره زیاته چې موږ سره خبرونه کوي، زموږ ملتیا کوي. د یو غزل ویونکي لپاره هغه سندرغاړی چې غزل وایي او ښه غزل لیدونکو ته وړاندې کړي، ښه په غزل پوه شي سندرغاړو ته البته وایمه، لومړی انتخاب باید لومړی انتخاب څه شی وکړي چې هغه ښه غزل وویل شي؟ لومړی انتخاب د هغه دا پکار دی چې هغه استاد سره کینی او باجه یې ده کې هغې نه پس ښه شاعري پیدا کړي، ښه کمپوز وکړي. دا بس پکار دی، یعنی هر سنګر ته پکار دی کولی شي چې هغه غزل ووایي. تا خپل لومړی له کوم سر نه شروع کړی و چې کله غزل ته ورننوتلې غزل دې ویلې؟ ډېره زموږ خو بس غزل سره ډېر شوق و، او استاد حمزاده به موږ ډېر اورېدو. هغه غزل هغه ماما زما هغې شاګرد و، او هغه سره م شوق و هغې د روی غزلو ساتل لکه اوس د مینه له غزل سره ډېره زیاته ده که د نورې موسیقي سره د نورو سندرو سره؟ موږ خو مینه ډېره غزل سره ده، او بس عوام دی، عوام غزل داسې کم اوري که نه، او بس موږ
ودو تزور ازو محفلونو کی محفلو کی ال بس کا غزل شروع کی بند کا ډیر کم اوري غزل زکه وعده خود خوشاله محفل هغه کی باید داس ګرم او صحیح او یا خپل محفل څخه فن واخلي خو بیا هم یعنی غزل سره د مینې ډیر زیات ډیر کور ودان سلامات اوسه خوشاله اوسه بیا هم خبرونه په دې برخه کې تاسو ښه اورو چې موږ لیدین کې بیا په سوونه ځای او ملنګ جان بابا کلام ورته پیښو مهرباني او په خوګ می لګی د سلټ زو आवाजونه و مور جانې بلی تراشا غد زل مو جان دې په خوګ می لګی د سلټ زو आवाजونه و مور جانې بلی تراشا غد زل مو جان دې و مور جانې بلی تراشا غد زل مو جان دې بدس نہ پنا کی نام نزو نسو کل پٹی کی کاسی مرتا ارسو فخی کی داتا می جر گدا ول بدس نہ پنا کی نام نزو نسو کل پٹی کی کاسی مرتا سو فخی کی داتا می جر گدا کشن کے خال میں دے چڑو پسو پسنا و مر جانی بلی تراشا گد ظلمو جان دے بھوک میں لگی دسلتا زو آوازنا و مر جانی بلی تراشا گد ظلمو جان دے و مر جانی بلی تراشا گد ظلمو جان دے لګي د سلډز اوازونه و مورجانی بلې تراشه بیا د ظلمو جنگ دی ظلمو جنگ دی نو کولې ترزو ملګرو هم همکاري وکوله نو لیدونکو به هم ترې نفند اخیستې خو ډېر ویدیو هم په موړ ګرځېلې او هنري ترندې هم په ماته شوي بیا هم سلامونه هغه مسافر ورونو ته او په خاص توګه هغه مینوالو ته چې د غزل شپه البته په دې خبرونو کې چې موږ سره کوم سندرغاړي ملمانه کیږي د دوی غزلونه اوری او مینا ور سره لري خدای دې هم روغ جوړ او خوشاله اوسئ او د خوشالۍ څخه ډکه شپه هم تر دې مته راکړي
درته ویا شنوارې سیب چې په موسیقي کې کوم راګونه پیژنې او ډېرې کاروي؟ یاره راګونه خو خیر دومره پوهېږونه، بیرمی شوه چې بیرمی ډېره استعمالېږي، کستوري، پاړي او پیلو، دلباري، دغه پنځه شپږ راګ ډېر زیات استعمالېږي. او دغه پنځه شپږ دانې پیژنې؟ نه غواړي چې د دې نه ډېر زیات ور سره آشنا شي؟ لکه اشنایو خالی مین خبره دار چې سو گورینا چاته او او دا اوس موږ د سندر په کې ویلې دا کوم راغو د زیلا کستوري کستوري په خور کې زیلا ورته د کستوري ډیر زیات مننه کوم خوشاله اوسې کور ودان چې دراګونو په اړه دې موږ ته معلومات راک خیر هغه کوم شیان باندې تلګ لګ نه پوهیږم هغه پوښتنې مزه له تاسو څخه کوم نو برې مستازم یو ورځ ستاسو ځای کې نومه دلته او هغه نن باید بازي بازي پوښتنې دې ځای وکم یا ورته بل خبرونه کې مې تړم هغه باید ځوابونه راکې ځکه هغه ډیر وخت شو کنه صحیح خبره نو باید هغه د بازي بازي سوالونه لا استادان دې دوه پیګې مو خیر نه پوهیږم را نه ګرځیدلې نه ماشاالله دا شو صدیق استاد شو پرېلې شو دا استادان دوه به خدي شکر ماشاالله موسیقي دا غې نه بس تو پاس دی هغه سکول لا ډېر زیات مننه کوم ماشاالله ابراهيم استاد تاسو نه ویلې چې زه وایم به تاسو کورودان سلامات اوسې بیا هم اورو د خبرن په دې برخه کې تاسو څخه چی منګ ولیدین کو پتی شي باندې نه ځای یو ملنګ جان بابا بل کلام ورته یو مهرباني خدایا په تا خپل وطن مشتا کی او ار پختون د پختون خوا په خورشتا کی یو وین د خپل جانا نه جدا ما کی درمان پورا کی من پختانی اوسا زبان د خپل وطن جوړو خپل وطن جوړو کلی پتلی کور په کور ځان ته ګلشن جوړو ځان ته ګلشن جوړو من پختانی اوسا زبان د خپل وطن جوړو خپل وطن جوړو وطن زمون گو ساسو ما شوکا دورونو او ما شوکا دورونو دا وطن زمون گو ساسو ما شوکا دورونو او ما شوکا دورونو رازی دا خپل ما شوکا خپ پیشن جوړو خپ پیشن جوړو رازی دا خپل ما شوکا خپ پیشن جوړو خپ پیشن جوړو پختانیو سازو باندې خپل وطن جوړو خپل وطن جوړو هغه دشمن چې کوم نظر کوي زمون وطن تا کوي زمون وطن تا دشمن چې کوم نظر کبي زمون وطن تا کبي زمون وطن او سره سره ټوټي ټوټي هغه دشمن جوړو هغه دشمن جوړو سره سره ټوټي ټوټي هغه دشمن جوړو هغه دشمن جوړو موږ پښتانه یو سازو باندې خپل وطن جوړو خپل وطن جوړو
قربانی شم په خدمت د وطن په خدمت د وطن زملن جان کو قربانی شم په خدمت د وطن په خدمت د وطن یما خوشال ځان ته د سرو زرو په پنجوړو ځان ته په پنجوړو یما خوشال ځان ته د سرو زرو په پنجوړو ځان ته په پنجوړو پښتانی او ساز زبان د خپل وطن جوړو د خپل وطن جوړو کلی په کلی کور پر کور ځان ته ګلشن جوړو ځان ته ګلشن جوړو موږ پښتانی او ساز زبان د خپل وطن جوړو خپل وطن جوړو. دوستانو له تاسو نه هم ډیر زیات مننه کوم چې زموږ سره یاست زموږ ملتیا کوئ صادق شیروانی ورکن چې ډیر زیات خوند وکاو خدای وکړي چې لیدونکو هم ترینه خوند اخیستی وي او د پام وړ یې ګرځېدلې خپله دا ترینه خوند واخیسته ډېره مزه مونږ ته وکړه. کله کله چې د کار اوسي ستا بیکاري خو به هم دا وي چې که کار د مصرفیته مې خپلې موسیقي سره به د کار وي که نه موسیقي به اورې یا به موسیقي کوي خو کوم وخت کې چې وزګار اوسي غواړي چې سوله زیدي یعنی خپلې موسیقي سره تیرې کړي کوم نوع موسیقي ډېر اوري؟ ته خو موسیقي مونږه زیده اروم ماچا اورو شاولي استاد اورو پښتو موسیقي اورو پښتو موسیقي ډېر زیده اورو تو سره شوق دی ډېر زید ولې خپله ژبه هم ده او وای وای غیر چې د دوغه ژبه ده زه به جنت ته د پښتو سره ځم. ډېر زیاته مننه کوم. خپله کوم نوع موسیقي ډېره زیاته خوښوې؟ مسته که ارامه؟ آرام آرام ډیر ښه آرام ډیر خوندي خوندي پکې سیوا خوشاله یو سره کنه به هم ډیر زیات مننه کوم صادق شنوار چې راغلی خبرونه کې سره برخه واخیسته زموږ خبرونه په خپل ډالۍ باندې رنگینه کړه نو کبي هم خپل هیوادوالو دوستانو ته سوال لري نو مهرباني موږ ټولو دوستانو ته سلام مینې خلوص سلامونه او ستاسو ډیره مهرباني چې موږ تم دلته دعوت راکې راوم غوښتو او شمشاد غوز موږ خپل کور دی خپل چینل دی یو جهان مننه ته کوه بس خپل هیوادوالو ته به دوی چې بس تعلیمونه وکړي سبقونه ووایي جنګ جګړې نه سر نه جوړېږي. ډېرې زیات مننه کوم خوشحاله اوسې خو دغسې دې نه پرېږدو آخر کې به بیا هم موږ او دوستانو ته یو څه ډالۍ ښیي بیا به خدای پاماني به وکړو بیا به هغسې پسې خپرونه هم خلاصېږي. صحیح ده. ډېرې زیات مننه کوو کور ودان سلامت اوسې قدرمن لیدونکو له تاسو نه هم نړۍ مننه کوو چې د خونې تر پایې شېبو زموږ ملتیا وکړله او د غزل شپه خپرونه مو په ډېره زیاته مینه له شمشاد تلویزیون څخه ولیدله. نو په راتلونکي خپرونه کې به هم داسې ښکلې ښکلې سندرغاړي د خپل هېواد هغه سندرغاړي چې غزل وایي غزل سره یې مینه ده غزل یې کاروي هغه سندرغاړي به موږ په خپرونه کې مېلمانه کوو او د غزل خپرونه به تاسو ته په ډېره مینه وړاندې کوو. بیا هم له خپلو ټولو ملګرو څخه هم مننه کوو چې په خپرونه کې راسره مرسته وکړه او د خپلو ټولو تخنیکي همکارانو نه هم مننه کوم. تر بیا چې بیا هم قدرمن لیدونکو ساس په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو ټول په لوی او بخښونکي مهربانه خدای سپارم هر چېرته چې یاست صحیح خوشحاله او سوکاله شپې ورځې ولرئ. تر بیا ښه وخت د خدای په امان.
وخر کمر کم کنی رباندی او پری نشنا غندی کی صدا مور می نشتا سبی خوند زمان دا مور می نشتا دزلک پور نکا پا دا مور می نشتا سبی خوند زمان دا مور می نشتا سبی خوند زمان زندگی په غم لړالي اوس می ټوله زندگی په غم لړالي چې د غم را پانش په د مور می نشته څه به خونده زمانه د مور می نشته د جون خسته تا په د مور می نشته څه به خونده زمانه د مور می نشته څه به خونده زمانه د مور می نشته Yeah.